أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہم ون ڈسکس کو دی بیم برینگ دی ری انفورسمنٹس کوم سری دی بیم سیکشن دی او پاری کی دی ری انفورسمنٹ سٹڈیٹیل ورک کرے ہم ڈسکس کو چا ہم سنگ پاری من دان پیوڑی شو دارنگی دا مو سری دی بیم یو ڈائمنشن دی دی دین سر دی دارنگی دا دی بیم بل ڈائمنشن دی او دا جی پکی کمنه دا دینا سلیپ چیکم دینو ایڈوانس کی دی پتہ نا سلیپ اوزی دا دی سن مطلب دی کنٹینیوز دا سلیپ دی خدینا کنٹینیوز دا دی دے پورے دا چیکم دے دا سلیپ موسری ڈپ تے یعنی تھکنس تے او دا دی دے تے دے پورے دا ٹوٹل دا بی موسری ڈپ دے یعنی ہائٹ دے موسری دے موسری دا ٹاپ لیول دے ٹی او سی مطلب ٹاپ آف کنکریٹ یعنی دا بیم چھ کم ٹاپ دے دا ہائی لیول دے اور دے دا باٹم دے تارنگی دا دا سلیب دا ٹاپ موسری لیول دے بے دے فترزو مونگو دا بیم ری انفورسمنٹ ڈسکس کو موسری اول دے چھ کم دے دا بیم دا موسری ٹی ون ٹاپ بار چھ موسری کم دا بیم دی دا آغا شو بے نین مطلب نو بار دا موسری ٹی مطلب T32 یعنی 32 mm بار دی یہ اور 12,000 دا 12,000 مطلب یعنی کل میٹر دا مسر دا دی بار لین دی مسر نو بار دی دلکی 32 mm دی اور 12 میٹر دی یو بار دا T1 یعنی ٹاپ ون اور اس مطلب سٹریٹ بار دی مسر سٹیگر ون دی نوم دی جس کو سٹریٹ بار دا گئی دا کرنگی دا نو دی دا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا دې پر موږ سره دا بار شو دا غرانګي اوس د لکې دې دا 2 انوم د دې هم 2 انوم دې د لکې موږ سره 8 بار دي 32 ایم دي او 12 میټر لین دي ٹی 1 دي خو څه فرق دې دې واړو کې دا سټریټ وو اس منه سټریټ او دا موږ سره ال شیپ دي ایل شیپ دی دا موسر سٹیگر ٹو دی دا گتا سٹیگر ون ویرے دی او دیتا سٹیگر ٹو ویرے دی دا نو بار دی سٹریٹ دی او دا موسر اٹ بار دی ایل شیپ کی دی دا گرانگی یو دا گرانگی دی کہ اس موسر باٹم بار دی چاگی دی دوی باٹم ون نو بار دی 32 ایم ایم او 12 میٹر باٹم ون اس سٹریٹ سٹیگر ون دا چکم دا ٹون دلان دی بار دا موسر دی دا گرانگی باٹم 3 موسر دا بار دی دا سو ڈیٹیل دی 17 بار دی 16 ایم ایم دی او 10,000 ایم ایم یعنی 10 میٹر موسر لین دی B3 او اس یعنی سٹریٹ دی دا رنگی B1 موسر دا بار دی چسنگ موسر B1 دی لیکی دو نغسی دا ہم دی دا موسر سو 9 دی او دا موسر 8 دی 32 ایم ایم دی او 12 میٹر لین دی سٹیگر ٹو اور B1 یعنی باٹم ون اور اس یعنی سٹریٹ سٹیگر ٹو 1 2 3 4 5 6 7 8 ہم سر 8 بار دیجیے پوری اور دیگر چکم دی دگا 9 بار دہ دی تاریں گے دم سارے ٹاپ بار اٹھو باٹم بار اٹھو اور دے چکم سٹرپ دی من سارے سٹرپ من سارے ددی یو چی دی سٹرپ تا پیکولر سٹرپ ہوئے دے دا ماسٹر سٹرپ ہم ویلے شی دا گر چا پیرا دا دی سو ڈیٹیل ورکڑے دے دا دے دا 49 سٹرپ دی 12 ایم ایم دی اور 40 ملی میٹر ہم سارے کٹ لین دے پی مینز پیکولر اور ایس ٹی آر مینز سٹرپ دا غران کې دا بل سټرپ دی دی کې دا پکې بل سټرپ دی دا پکې دا غران کې بل سټرپ دی دلته کې خیر کوئی دا ایرو دی سره مراغلې دی او به چوغوري دی له هم راغلې دی دا سنټر کې سټرپ پری خې دی نو دی ډیټیل مو سره دی دا دی سټرپ او دی سټرپ دم په ډیټیل دی 2 یعنی دو سټرپ مطلب یو دا شو او یو دا شو 49 یعنی مطلب 49 دا شو 49 دا شو پټو دی نو پټو کې ولې زره پر کړې 12 ایم ایم دی 4140 ملی میټر د دې کټ لین درازي پیکولر دي تر پیکولر اس ټي ار سټرپ په پیکولر سټرپ دا کې 10 انډر والا سټرپ چې کوم دی هم سره اف سري 49 دی 12 ایم ایم دی 3840 ملی میټر د دې کټ لین دی
دغرنګي دا مو سره 4 بار دی 32 ایم ایم دی 8850 دی کټلین دی ایس ڈی یعنی سایڈ بار ایل یعنی ایل شیپ دی ای ایف مطلب ایچ فیس سٹیگر 2 دغرنګي دا مو سره 5 بار دی 32 ایم ایم دی 12000 یعنی 12000 ملی میټر یعنی 12 میټر دی مو سره کټلین دی ایس ڈی یعنی سایڈ بار دی ایس سٹریټ بار دی لکه دا سایڈ بار خو ایل شیپ دا سٹریٹ بار دی سایڈ بار دی خو سٹریٹ شیپ دی ایچ فیس سٹیگرڈ 1 دی دا سٹیگرڈ 2 دی دا سٹیگرڈ 1 دا ایل شیپ کی او دا ایس شیپ کی دی امید دی چی پوی شویو بی چی سی کوشچن هم دی کمی کامنٹ کولی شی او دا موساری دا دی بیم چی کم درینگو او تاس زود دا پریکٹیکل خیم پا دی بیم بانی کار شروع دی لاندې چې کوم د دې باټم رینفورسمنټ دی او چې کوم پیکولر سټرپ دی دا موږ سره شوې دي او چې کوم سایډ بار دی ټاپ بار دی دا به پاتې دي دا چې د دې افریټیکل هم وګور دا کوم ډرینک چې موږ سټډي کوو دا بیم هغه بیم دا دی په دې باندې کراس خاص په دې باندې ایڈوانس کې کار شروع دی دا چې کوم دی دا چې کوم ټول نه بهر رنګ دی مطلب ماسټر رنګ چې کوم دی هغه دا دی پیکولر رنګ دی ته ویلی شي پیکولر سټرپ ته ویلی شي یو دا دی دویم نمبر سنټر والا سټرپ چې کوم دی هغه دا دی او درېم نمبر چې کوم دی دا دی دې کې ټاپ بار لا دی پورې راغلی هغه ټاپ بار به لیدلی شي دغه دی ټاپ بار دی هغه ټاپ بار دی دی دای سایډ بار دی کوم سو ویلی په ډرینګ کې او دای باټم بار دی خو ګورې نو موږ سره په دې وړو مستر په لکه سو بار شو کړی 4 دلته کوم 4 بار دی موږ سره دا رنګ دی ډوډ سټل په میاس کې سو بار دی یو هغه موږ سره کوم یو دا په دا رنګ په دې کې به سو بار شو کړی باٹم کی 3 هغه سر دا 3 بار دی دا رنگ دی جوړ په مېس کې 100 بار دی یا جوړ سر په مېس کې 100 بار دا رنگ په دې سټرپ کې 100 بار دی 3 سوري 4 بار دی هغه لیک شو کړی دا رنگ به خیره کې نه دا کا سر په 100 بار دی 2 دا رنگ هغه لیک 2 بار دی په دې باندې او خار شروع دی ان شاء الله د سون څنګه کمپلیټ شي ان شاء الله دې اپډیټ تاسو درکوم ډیره مننه